نن مخه ویډیو تاسو ته راوړی دا په کوم ویډیو کې چې دی بی ګناه انسان سره دی خواجه سره سره زیاتې شوی او د بیا هغه خپل بیان هم ریکارډ کړی چې د خپل بیان کې ویلی چې ما سره په کومه طریقه باندې زیاتې کړو. اول به در سره یو څو خبرې د دوی شریک کړم چې دای بوتل دی او میا کلی د کوم چې د شبقدر علاقه ده هلته بوتل دی. تاسو کتلې هم شه دا هغه ویډیو وا چې وایرل شوی وه. نو دای چې کله بوتل دی او بیا یې هلته پرې تمانچه ایښې ده، یعنې ده ته یې ویل چې یو پروګرام به کوو، خو چې هلته دا کله ورسېدو نه څه پروګرام و نه بل څه، ځکه چې د دوی خو دوستانو کار دا دی چې دوی ځي فنکشنونه په دې طریقه باندې دوی پیسې ګټي او د خپل ژوند هغه سیستم چې دی په دې طریقه باندې روان کړی دی. نو دا وایي چې کله موږ هلته ورسېدلو نو دوی خو اول ویل چې پروګرام دی، خو بیا پروګرام نه و، یعنې داسې هیڅ هم نه و، او په موږ باندې تمانچې کېښودلې، کمرې ته دننه کړلو او موږ باندې جامې وویستلې. دا وایي چې کوم کس راسره دا کار کړی، دغه کس چې دی دا نشئی مواد هم خرڅوي، یعنی پاوډر چرس یا آیس داسې نشئی مواد خرڅوي، او وایي چې په غټه سطح باندې دا سمګلینګ کوي، په غټه سطح باندې غلط دغه سی کارونه کوي. نو قدرمنو، اوس مهال ډولفینایان د هغه د لاس نه بچ شوی دی، خو پکار ده چې حکومت ورته تحفظ ورکړي چې په آینده وخت کې ورته څه نقصان ونه رسي.